Et pas qui couche qui. چرتا ناستی کور کی سکی ها نو دا یو دا نو سکول ته نه زئی سکول ته نه زئی سکول نه زئی نه هغه رونه دی سورونه دی دی ها سورونه دی سلو رونه سلو نه یو نه رور دی څه شو کور کی چې ناستی اڅه شو هغه نه راغلی سکول راغلی اسکول ته تاسو نه زی یو غزي مې هم کوم ځنه چټې نه څه چټې نه اسکول هم ده او کوم اسکول کې کوم اسکول کې لیونی بابا ادارې کو خوش راخور ده پلار دې دلته سار کړی دی په خپل لاړ شي نو په خپل لاړ شي په خپل زوی ته پلار دې چاته کار کوي پلار اس کی دایره کوي نو ته نارونه دې کار نه کوي رونه دې کار نه کوي رونه نه کار کوي یو ساکونه خاصه یا هم ساکونه پلان مش کی دایر کوي او تاسو مره غټي ده روزي او ټول پلان لو ورکی ها پلان لو ورکی ما نور او باندې بل تاسو خوري بیا ها کله وږي شروع دې پسو روټه خوري په فکر راځي چې څنګه تاسو ته اوس دې څومره خرڅ کړو زه شابه زه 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 شابه زه شابه زه شابه پلار ته وایي چې موږ سکول ته داخل کړه ها وامه غشتې نه موږ غشتې نه پیسې ورکې ده زه شابه زه